السلام علیکم رونو ټولنا اول خدا ویډیو لګو ګوري زپ خپل کمنټ هم در کوم چې غلطی د چا ده او دې کس چې کم نرتوب کړي خپل جذبه او خپل ایمان ښکارا کړي قسم په خدای په دې وجه دته زما د سایډ نه 5000 روپۍ انعام خو د ټول اول تاسو د ویډیو ګوري دې ویډیو نه پس راځو په دې باندې زه خپل کمنټ هم در کوم تاسو په خپل کمنټ ضرور راکړي خبر نہ ہے سلمان رزق دے پے خدا تسکے ہے اس کو روکا ہے رزق نہ ہے دے رزق بس تو دا تنخواہ ست نہ اخلی دا تنخواہ ست نہ خبر مگو دا دا پکا نہ خبر دا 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 خبر نہ ہے سادی کسی دی ہے یارا تو خوڑیر خبر جن لو دیم بیما دیم بیم دو خو بیا خلق کو ہی کنا تو خو رغم وا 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 ویو ہے تا ہندی ہے ویو ہے تا یرا سلمان نے وہ سب تا خبر کو بچا سلمان نے خبر بتاؤ ہاں با تو سلمان نے لگا پری بات رہی ہندی رونو ویری مو کتا خپل کمنٹس پہ ضرور آ گئی خود ٹول ناول خود پدے کس بند لعنت ویم دے پولیس والا باندے کم خبر چې وکو کم جبر چې د وکو د دې رزق لپاره موږ څومره منډې تللې وو په بهر ملکونو کې په خپل وطن کې څومره سخت تیرو هغې باوجود چې دی نو دې دومره ظلم وکړو د دې رزق سره ایز پست خو هغه دغه بل پښتون سره هغه کمی چې نیولی و د هغه یې څومره بې شرمي کوله د هغې نه پس که تاسو وګورئ دا کسان چې ورله د دوی سره یې څومره ضد وکړو چې په رزق باندې خپې راښکو دی دا زمونږ د کی بی کی پولیس دی دوی به زمونږ دفاع کوي دوی به زمونږ سوچونه بدلی دوی به عوامو کې تبدیلی راولي افسوس ستا په دې سوچ شه او لعنت ستا په دې سوچ شه حکومت د هر ادارې قدر کوو هکه پولیس ته او که بله محکمه ده موږ به د دې ټولو قدر کوو دا که ولاړ دی زمونږ د حفاظت لپاره ولاړ دی خو په دې ادارو کې هم دغه شان ته کې بد ضمیره خلک هم پکې دي زه ټول نه یادوم که چیرې دا کس د پولیس ته ودرېدلی وی نو چیرې به هم ده دومره غصه نه وی کړی مطلب دا به دومره نه وی غصه شوی چې ده به دومره جاهلتوب کړی وی بهر حال پولیس چې د ایسوچو دی په دغه ټیم کې که د عام یو ساده پولیس دی خو دی به د عوامو سره ریلیف کوي داسې به نه کوي چې مطلب دی قبر وکړي نه په عوامو باندې قبر وکړي او نه په رزق باندې قبر وکړي نو موږ به کوشش کوو چې د دوی قدر وکړو خو به هر حال دوی له دا نه دي په کار چې دوی دغه شان ته کې لار اختیار کړي د عوامو سره دغه شان ته کې بد سلوکي وکړي لکه چې نن دې بد ضمیره انسان د دې عوامو سره وکړه بالکل داسې مه کوئ لږ انسانیت وپېژنئ لږ په ځان کې انسانیت پیدا کوي او زه بیا هم ویم زه په هر کوم په دغه انسان چې ده کله ځان ته هندو ویلی او دی د مرغټ ته وردانګلی دي زه 5000 روپۍ انعام چې ورکوم په دې خیال یې ورکوم چې ده هندو ځان ته ووي او دویم چې ده قبر وکړو په رزق باندې خپې راښکو دی نورونو زما دا ویډیو ضرور ده ته ورسوئ زما د سایډ نه ده 5000 روپۍ انعام دی او نمبر تاسو ته په سکرین باندې ښکاري انشاءالله په دې ویډیو باندې